کوهار کې هم د مفتو رودو تقسیم عمل روان دی ولې د ځای ولس تر مخه د اپلیکیشن کار نه کولو او انتظامی لخوا د خپل مرزي خلکو ته د وړو ورکولو لویه مسله ده. تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، په دې اړه تفصیلات راکړئ. جی زه دا مهال کوهاټ بای پاس روډ باندې موجود یم. دلته ما شاته تاسو کتای شئ چې کوم حکومت لړه کوم مستحقین دي هغو ته مفت اوړه چې کوم دي هغه تقسیمېږي لګیا، خو دلته چې موږ راغلو دې خلکو سره مخابرې وکړو نو بلها ګیلې لري دغه خلک. یو خدا چې کوم ډیلران دي هغوی نه دوی دا ګیله کوي چې مطلب ډېر وخت تېری په یو دغه باندې خو ولې د ځواب دا چې کوم ډیلران دي کوم اوړه ورکوونکي دي دا خبره کوي چې کوم هغه ایپ دی اغه ډیر سلو دی، اغه کار نه کینو دی، دیو جن په یو کم شناختی کارت دی، اغه شکینو اغه بده ټایم لاګي. او بل دا چې مطلب دا سی تاسو کته شي چې خلک کم دی اغه شمیره په زرګو کې ده، خو چې کم اوډر زی په روزانه د بنیادو باندې نو اغه 1500 تروړې یا 1500 سالوی تروړې راځي چې کم دی ته نه پوره کیږي. اغه کله پوره کیږي نه نو دا خلک چې کم دی دا په غوسه شي. نو همدغه وجه ده چې دوه ورځې مخکې دلته یو پولیس ورا چې کم دی اغه هم پکې زخمی شوی. د دې نه علاوه داسې زنانه هم موږ وکتل چې موږ ته خپله دغه وینا وکړه چې راکه ته اوړه نه خلې نو خپل شناختي کارت دې موږ ته راکه چې موږ اوړه والو په تا شناختي کارت باندې. مطلب دلته دا بې ضابطګیانې هم روانې دي او که دا دې ته موږ وګورو نو هر چې کوم خلک دي دا ټول ملبس کومه ده هغه پولیس انتظامیه یا چې کومه ده په حکومت باندې اچي او دې تر څنګه دا چې کوم اوړه خستون کې دي دې ته هم لږه ډېره د ذمهورتیا مظاهره کول پکار دي. او چې کوم د بدنسبي خبره ده نو دلته کوم ځای خلک دي کوم چې کوم اوړه خستون کې دي دونه موږ تاسو کو چې آیا دلته دا چې کوم اکاونټبلټي ده دا چې کوم دې یقیني کولو لپاره ځلې انتظامیه دلته راځي او کنه دوی وینا ده چې تر نن ورځې پورې دوی دلته اسسټنټ کمشنر ډیپټي کمشنر دلته دوی نه دي کتل او که راځي هم صرف دومره راشي چې تصویرونه وباسي اغه نه په شکم دې اغه خپل لاره روان شي.